بچی دغه د دې سره ور دمینا شته نه ټول ورځ دی بوتو سره لګي اندې سره مینا زه بچی بابا جانې لمر شه زه کار کوم بچی دې مين بیا څه دی بچی تاسو مور ماته معلومه ده اما بیا ماته اوسې د مرچکو په سټه باندې اسلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام کوم بچی پکره کاکا جی خی تعالی ډیر کرم دی الله دې لري کاکا جی تتر زامن می ډیر خولی دی ولی نه بچی تم ستامټی دی ستړول دی اولین کاکا جی تا خون زما رو ندی زما مٹی دی خون زما خو بگاری گی بلا بچه بایا کنا سنگا نگا پیخو با دیلار تیری دم کاکا جی ما ویچ دا کاکا جی سلام میوکم خدیو که بچه داستا خبر کورده دانت وی که روزگار دیسون بی خدی کاکا جی دا خدای کرم دی اگه سات تی تیری گی بچه تا پلان خدا او بخی اگه زمان منده ده اون بتم که اکی دی غط خواهد خیر بچه اس شوی ده غاسم شوی دی او سمدار سستا دی سنگه می دا بچی دی کسی می تم بچه کاکا جی دا خوزخ پل پول گرم سکه پوتا هر وقت زم رازم کنه زبا در نوس لارشم کاکا جی بچه سار سکنه بچه رو ده موزه نوی ربانی کاکا جی بارانم رب دواله دی کسی بنا لارشم دخته پامان دا تشپانی بیا سلا راغلو دیر می بلی سترگو بانی بدی لگی خزی خیر خود دی تا ولی باقا غصه که دی اخو زمان مرتی دی بورا سریا تا چی عرص سوی خود آقا دا اندازی ما تا تک نخ کاری زمان خود دی نیره کی گی یره اوه او خزی دا خود ستا ویم دی بیستم نشتا دیو خیر کی کې تاسو ازمایدار مولي ونیو نامر ماو پیجن دی او دې پیجن تم بوډا نوم دې مرګ او دې پیجن تم نوم دې مرګ مارکو تاکي د پوسټ دې جوړه خدای دیو بخا کاکا راځي ماما جی چاچا زمانہ کاکا جی چاچی چاچی جان ما جان ما کاکا جی بھی نہ بمیدائے دی زه افسوس کوم نو بابا چې ته د خپل بچی پلار نه شي جوړېدای
خود ډاکټر صاحب ما ته پته ده ستاسو خیال غلط و ستاسو د بیبي په خېټه کې د سوډیم
دې چې چاله اولاد ورکړي سل شپښه لیکاله پس یې مور کني دې ابراهيم عليه السلام چې څو ګور اوسم په قران کې ژوندې پرو ولې هر ځاسه د ما یې څه خبرې کې اخر موږ کم مرزداري ستا مټیو کنه ور ترس بیا تو څه پورې موږ تر ګورانو په نظر ګورې و ظالما دا موږ ستا اولاد نه یو بیا ته ولې زړه کته پورته کې خدای دې در باندې توس بادم نه لګې نه ترس بیا جنه در ټول نه مخ کې به ته موږ ولاړ یو ورځ ترزا منو پتا سو باندې خو زما دا زړه ډاډا دی او بیا تاسو نه بغیر زما دي سو خدا زما دا نه پورته لګا شو زه خو يم دا شپه باندې موږ سره کړو هم بد غلط شو پتا سلی انو باندې پام چاته بیا مو چاته شو داړه چلی دو دوی پلار مکا ودا خدای ظالمه چرا دینو تلاف بایرانا کڑی وان کم از کم دونه انتظار هو دینا کولو اشنا آغا مشرانو بیوی چه پیار دوست ورزی نو اچانک بکی ورزی چه دا وفا پته ولی اوستا پته خو مادا ستا ردی را دونه و لگی خواه آغا سنگا ادا سی چه ستا پشان کاروباری سره خو دا خوب دا پاره گوله اچه او تا دومره با خوب مینه چه کاروبار رو کاروبار نگری اشنا دیرمو دا پس کلی دا دلیو ما خزیلی ملن چه کرو بکولو ولی جدا دی هر سنه زیاده مینا سرخ پولی خزی سرخ روزا غرب شو زمان پر رسیم چی کم بیاره دی اما در خزی و ملان یا یا بودی گوچه زبا ورا یا لگا ملاو بچه دا پتا بانده سو چلی اوز خو ماشوم نه بچه اوز خو هر سره گورب او بل ورځ دا کلی په منځ کې ډزې کېدې ترا لیو تر رڼې دلاندې پر شوې بچې اوسو هر سړې اوس خو ماشوم نه بچې دا یارې مې دړ نه وباسا اوس خو ته زما ملا تړې بچې زما ملا تړ وکې بچو او دا یارې مې دا دړ نه وباسا دا تړې دې سړې پاسې بابا بابا دې سړې پاسې بس تم نے راتوں مویا جس طاپ فیکٹری کی اور چالا بولے اور چالا بولے نہ دے دے بجلے دے لاسا اور لے دے مخمل مات کری اوس به څه کېږي یار فکري ستا وسوځېده خو زړه ورسره زما وسوځېده وایي چې یار خوار شي نو یار هم ورسره سم خواري خو د قدرت په کارونو کې هېڅ نشي کېدی یار دا به خدای ته مرزمه زه سلام کوم یار ستا وسړي ته واقعي چې خدای دره ډېر غټ زړه درکړه خو ته غم مه کوه ما سره دومره څه شته چې تا بیا په خپلو خپو درو ناشنا ستا ډېره مهرباني دا امتحان په ما د قدرت له طرفه دی او که ته خامخا ما دپاره سکول غواړې نو بیا ماله چېرته نوکري وکړه زه پوه شوم خو ته غم مه کوه هغه زما یار نواب خان د کوم مرضدار دی زه به هغه سره ستا د نوکرۍ خبره کړم ګرځېدو زما در پسې خپې پاتې شي او ته دلته ناست یې ځکه چې نه یار د زړه دنیا مې وړاندې شو خدای دې په یو ساعت کې تخت واغوست او په تخته یې کېښود څه مطلب مطلب دا چې د هغه فکټري وسوځېده او د هغه په فکټري کې د هغه ښه وخت هم وسوځېده اوس ستا هغه ملګری چېرته دی همې نواب صاحب سره به نوکری وکړم
ډاکټر صاحب هغه زما مریض ده. ستا مریض به پریښه کړي، خو مسله ده ډیلیوري ده، او ډیلیوري کې د پیسو سخت ضرور دي. چې ما ته هم دغه شانتي ناست یم او ماشومان راته لوبې کوي. یو خو ستا په مزغو کې هر وخت د ماشومانو چې کله یې خدای وغواړي نو رابه کي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر خدای وي ساله، نن ناوخته راځي. ناوخته مې ځکه کوو نواب صاحب چې لږ ایمرجنسي وي. څه مطلب؟ مطلب دا نواب صاحب چې سات ګړېله به یا د دوو نه درې شو او یا به سم ستا د وجري شو. مبارکه دې شاید زه ستا په مطلب باندې پوه شوم. ما ته ستا د وینا هېڅ ضرورت هم نشته دی. اوې د بابي په علاج باندې چې څومره پیسې لګي که نه نو زه به پرې لګوم. دا واخله او په کای چې څومره د پیسو ضرورت شو که نه نو بیا ما ته ووایه. ټیک ده که نه؟ مهرباني. وسال څومره خوشقسمت دی. الله باور نه الله دې. اے بد نصیب تم نه تا لبم خدای درک. ډاکټر صاحب آو ولی نه بی گورا. وای مدرن دست من نی گوره. خدا برا تنوائی چی دا دینا منم نا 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 دینا منم نا دینا منم نا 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 دینا منم نا دینا منم یاری در سرنکم عمری در سرنکم یاری در سرنکم عمری در سرنکم نور هر سی دی منم خو یار دا دینا منم نور هر سی دی منم خو یار دا دینا منم دا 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 دینا منم دا دینا منم دا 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 دینا منم دا دینا منم هی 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 سرو کا عمری را سرو کا
دوستی را سرو کا عمری را سرو کا خدا برات نوائی چدا دن منم خدا برات نوائی چدا دن منم نا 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 دن منم نا دن منم نا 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 كنا وي كنا ما خصو زي كنا مينا ديو دي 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 لا سنا ما نسان نمانا ديرا ياري كمت دنيا را لا سنا ما نسان نمانا ديرا خدا برات نوائی چدا دن منم نا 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 دن منم نا دن منم نا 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 دن منم نا دن منم شد حد پار جنگ کرے اتا تما پس یو داس کسترو لے گلو چاغ خپل خزا وچ دیو ہر سو کو وچ ما دا لے گلو تا اگر بغاوت کرے کو وڑی تا پتہ نشتا چی پدی سنگل کی تم رو ونی نشتا چی سوم رو مستا وت خل کو بانی دیسی شندو آہا بد ماش کوٹیا تے سو پیغور مال خسو چی سما پوران دی بلم چری ور نکی باتی شو پیسا پیسا خود نن سبا زایدان سر دورا نشتا سمرا چی دنن سبا پڑواکان سر دورا پا دی کلی که بیاو تار سر گاڑی یا پا دری سلو نور تنان سر خدای را منده هر یو پڑوا سر ای سلا یو دودی سمرا چی دیو مسلمان دیو خنزیر ننفرتی دی دک کسی سی ماستا ہوتی که دی دور من ننفرتی زکا چه دولت آغا دلال ده چه شراب و سره سره در بانده ده شباب دیدنم کئی دولت آغا لالش ده چه سره ده یو مور پیدا بخپل رورم سر بنه کئی ده دولت با حواست مست لیونی ده ایزت ده لپردو سودا گران جونی زکا خود نن سبا دولت مند ده آغا گلگسان نبتر دی سمک چه ده مداری ده پارا یو بل وشنی او گورا دا سن سنتالیس کورسه دا ننه پوری سلامت پرده
خود قاضی اعظم نواخر تر بینظیر پوری داسی سوک مشر نشتا چه دیست بیری خورسه خور تنی رسولی لیوانه ما جوریگا پیسی خود نن وقت ضرورت ده و بغیر پیسو سڑه خسو بسڑو که نیسا بای دروخ بلکل دروخ پیسا ورسر نوا خود ملنگ جلی ابی جنازه پسی فرشتی روانی وی پیسا ورسر نوا خود حضور پاک سفر دسمکی نتر عرش پوری شده بود پیسا ورسر نوا خود ابو بکر لباس تا اللہ تعالی تم رو خوش شده بود چی با فرشتی جولی بود پیسا ورسر نوا خود حضرت عمر انصاف دا اللہ تعالی خواه خود پیسا ورسر نوا خود حضرت دلیل خود به شیر خطاب بود کرد دا دین دا ثابتی دی چه انسانیت دا دولت محتاج نده نور سر دیزینا دا دین مخی چه زمان پختو ستام مستیو نکی او زبطا بانده دا تین سو دو مجرم شم سر دیزینا زم خوزم خدا ستان نسیت پا یاد ساب یاد خوب ساتی بچه عملم پیوکی که دیده دینا پس بدر تا نسیت نکو وصیت بنام آخرم وصیت مشیر نواب سره چې سموشول خو نشول دا ټول اربانونه خوري دي شول نواب د هر سنه مخکې نه خبرو او خزه ته حل نه ویل ځکه چې هغه خپلې ښځې سره ډېره مینه کوي الله دې نواب دپاره د خپل رحمت دروازې کړو کړي آمین ولې چې ما اورېدلي دي چې د سلو کالو ګناهګارو د الله په رحم باندې ما مور پدی امتحانونو کې ما چې و وساله ورشا په نواب صاحب ته وایا چې زه خپل زوی غلې نه ورکوم نه وسان نه ما دا نواب صاحب سره وعده کړې چې زه به تاسو پورته مل پاتې نه ضرور نه شم سما هي خالي کول والا او دا به کور آبادول والا ته په خپل امتحان کې فیل شوې زه خپل بچي ریل نه شم ورکولی زد مکو رخصار ولی چې زه خپل ماشوم نواب له بهر قیمت ورکړم نو بیا زما بچی زما نه جدا کوټه مکی زما مره ته پکا ځکه چې زما په ژوند کې ته داسې هیڅ کله نه شم کولی یو زه زما بیا په عمر رخصار چې قرباني د هغه مرتبه نوم دی چې الله تعالی د خپل انسان لپاره پر رحمت کې زیږي نن به نواب جوړې تډک کی او سبا بستا جولے اللہ تعالیٰ دخلو نے امتنو نے رکھتی او کیا تھا زمان کا نتیفہ امان دے چکم انسان زبل پتا راشی مابا بیا دی ایمان بخاوندہ بھی گیا جی او بیا تھا اللہ تعالیٰ خر امان دے چچا تھا اخو بندہ بندے رہیم ہو نو اللہ تعالیٰ کا باغ بندے رہیم ہو اس داستراف بہت رخصار چتا خبن زوی سرزی رکے او بتا اللہ تعالیٰ رحمت سرا ستاسو
کنن تالا لا تالا دین خپل خواہشات باندې قربان کو نو بیا باندې ادم لول نه د شیطان خپل کی ساسې او د شیطان خپل بلیګا کې ساسې ته یو مسلمان پېښ نه دا کنن تالا الله تعالی په هغه باندې باندې رحم وکړو چا سره جهاز شته او هغه بیا دې ته د فکرانو ستاسو د دروازې کې ولاړ دی نو بیا باندې یې ویرشته پروا مو ساتم او تا نه دلته کوم مثال بس کا کہ چر کو دس زمانہ سما دزر ٹوٹے قربان غواڑی نو سب چر انکار نہ کم ورشا او چ زما دزر کم ٹوٹے نہ پغی نو آغا تن ما پا والا کا بدل کے مکوا بولے جلدی احسان بدل کا اللہ تعالیٰ نہ
قدرت په دې تحفه باندې سما جوړ کړو. د قدرت دا تحفه سما په سر کو قبول را په سر کو قبول را. دغه اعلان دې زما دغه اعلان دې زما چې دا جانان دې زما کاروې نادا زما کاروې نادا زما کاروې نادا زما چیتل لا دا زما دغه اعلان دې زما دغه اعلان دې زما دغه اعلان دې زما چې دا جانان دې زما چې دا جانان دې زما کاروې نادا زما کاروې نادا زما کاروې نادا زما چدلیلا دا زما چدلیلا دا زما دزان قربان دې زما دزان قربان دې زما دزان قربان دې زما چې دا جانان دې زما چې دا جانان دې زما مرد شمستا پتهمت نپر گمستا محبت مرد شمستا پتهمت نپر گمستا محبت دا تمنا دا زما دا تمنا دا زما دا تمنا دا زما چدلیلا دا زما چدلیلا دا زما ملتان صبریگی ستا پدی دن مڑیگی بادر اختیا دا زما بادر اختیا دا زما بادر اختیا دا زما چی دا لیلا دا زما چی دا لیلا دا زما دغا اعلان دی زما دغا اعلان دی زما زمان
دا جانان دے زما چ دا جانان دے زما چ دا لیلا دا زما چ دا لیلا دا زما چ دا جانان دے زما بستر په ګاډي کې پرته ده بچي او دا دې ناشته ده ښه زما په خیال چته بیا د جمال په سوچونو کې تللی جمال زمانه هیر شوی کلو هغه هر وخت سما په زوی پوسیږي ولی و نه تا ته څه پته چې جمال نه نواب سي په کور کې څومره خوشاله دی اللہ تعالی مخت ورکو مطلب مطلب دا چخپل ڈریور والا دخپل ٹکڑا پکور بانے کی ورکا دے مطلب دا دے سال زمونگ دا گٹی پا باگی چکے دس ہو تو خمو اچھو بلکل ویسال زمونگ دا تربور پسر بانے دا مستقبل شملہ کی خوا او اس منگلہ پخپل انجام بانے فکر پکار دے فکر یما کھلے دے تغم نکوا تورشا اخپل سڑی خبر کا دیرہ مدہ ہوشوا چی دا اسکول پا لارا باندے چا سوک پا گاڑی نجو والی ah
ساده دغه ساده لپاره خبر نه او زه یو ډاکټر یم زما حق جوړیږي چې تاسو ته وایم ډاکټر صاحب څه خبره ده صفا صفا حلوه یا داسې څه خبره وه چې ساخته ده پکې زموږ لپاره سخته شوې ده زه پوه نه شوم ډاکټر صاحب دراصل ستاسو خو دې ته کینسر او هغه د یو څو ګنټو من مننه خانه ته ناراضي زکه زه په خپل رالم هر کله راکه آشنا دا ستا خپل ځای دی آشنا ډېر یو ضروري کار پس راغلی کار ډېر لوی دی یوازې زما د وس کار نه دی زه غواړم چې په دې کار کې ته ما سره ملګرتیا وکړي وای وای آشنا سکار دی دی
موسيقى خیر خدای کنه او دا زمون لارم ولی ونیوا مشرا سم ماشوم خونه تا تم را خونده که ماشوم ندیرا تاس مره جوڑ کو بچه تا دوی پلر تاس مر کو مورش تاس دا غم مر شاب اخیر تاس مون واری صاحب جهداد مال حال هر سو تاس تا پاری شو بچه مون سو واری اخیر سو واری زمون نور تانه بلو سو واری مشرا تا سارا سارا با زتام دزمت کی تن تا رسوم تن تا وقت کاکا جی زتا تا ایرانیم کاکا جی او بیا تسی خر بدا او زمان دا مازگا کار نکی دا مازگا نو بیا کوری زتا ماما جی باری کنو با ماما جی بس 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 ب
هذا بسيب هذا ظالمانو چې زوالی وو دا زما د تره زامن دی اختر ول چا چې زما پلار هم وژلی او زموږ په ټول جایداد باندې قبضه کړې او نن یې زه د مرګ خولې ته رارسول یم خو ستاسو په مهربانۍ باندې ما له الله نوی ژوند راوړ او زه بچ شوم. دا اخترې خو ډېر بد سړی دی، ته په دې رپورټ ولې نه کوې؟ زه به در سره مدد وکړم. نه نه ډاکټر صاحب، نه ډېر ظالم سړی دی او زه نه غواړم چې هغه تا پسې نقصان ورسوي. سره به زه ګلابه تا ته ما شل ځلې ویلي چې زما نوم ډاکټره نه دی، بوډۍ با دی. او که زه ډاکټره یم د خلکو لپاره، ستا لپاره نه. ته راځه.
دزرا ارمان راشا يا پما گران راشا دپستر لپ خاطه زما جانان راشا راشا دزرا ارمان راشا يا پما گران راشا دپستر لپ خاطه زما جانان راشا لمبي کپلي رکھ پانو تکلیف کولو زبتانی تدرغلیو ما تاسو د کلی خانانو ملکانی پدی راغم چې تاسو سره زما ملاقات وشي او تاسو ما سره تاونو ولی نه سی جوسف زمون لیک چې څه خدمتي مونږ ورو وخت بیداری او ملک سی تاسو نوم زما هم داو مې دو چې تاسو به د پولیس سره خامخا تاون کوي
کینا زدل تا ناس تیرا نیم را گلی سمطلب مطلب دا چه نواب خان دیرا بانی ملکو او پلا سمران لگ در خانا منصوبه خو زمونگ دیرا مضبوط وا و نواب خان زمونگ پا ٹھولو میدونو بانی خور وارو لی او پل مال حالی دخپل نو کر پا نمکو و دیکی سو دی نپویگم ولی زمائی ست تا ترا سیدلی دا او تا تان بیلم در خانه اکو بکو مو آیا یه انسان چه ده خپل غرز ده پارا خپل در برو وجلشی نو آقا انسان دام وجلشی سی پوری آو چگی مو اختریا شکر و باسا چه زما پوجرکی والاری حسنه چه ده خپل پختو هیرکم او تا پا خپل اجرکی جونده خاکم و زما میو خبر یاد ساتا پا خپل زیکی میگیم از مریوی خود خوزم و زبا یوزر بیا رازم بیا رازا کماندانا بیا خوبانا رازی اختریا چی جونده پادشه اوز بزستا دا مرک بند بس کوم دا مرک ملک صاحب زدیده پارا را غلی ما چه دیدی تانین چاری توسی ما نوبیا نوبیا دا چه دنن نفس تا جرم نبزان ساتی انسپیکترا تا دا جرم دا دیرنگینو نسا خبری او کل خبر فتی نوبیا بای طور وردین دا سی تو بگار چه لکه انتو چه دا غد وقت نا تو بگار دی دا طور وردی خجوره شوی دا ملیشی کپڑی ندا خود دی قیمت دا پاکستان پا خزانه کم نشتا دزان دشمن ما جوڑیگا ولی جستا دا مرگ نپس حکومت ستا پا جولا دا یو وقت روکه مرنکی زما ایمان پا اللہ تعالی جوڑ دے زما دا مرگ نپس با زما بچی اللہ ساتی زما کارتا تا نیسیت کولو باقی خواه خستا دا رضی لکا نسیت پا نادانانو اثر نکی چیر سوی اخیاروی اخیار بنشی سلام علیکم سیف پزیر جی تاسو کم دینا را دی بڑا بیرین تاسو درے گئی تو سیف سرے ستا خوره ماما جی ستا خوره زما خوره نو چی ته زما خوره نشی گیری زما ده خوره ایاز نامو ویسال نام آخو دیگه کورو پاری که ما نیده شگه دیم اکسیدن دیگره دیم
اذا بس خمار لاري قسيم لاري قسيم بس تري قريب بسير اسبتال لما بجول كتري ما تو خلق ويلي جب ستاف نائم ورسائي دي تزما خوين نشي كيري بسير تزما خوين نشي كيري نما مجينا ومزستا عيازم ستاخور ايه كل چیز دا کور روتم نو کم از مکه چې تا د اخترین اخیستې ده په هغې ټکټر وګرځوه ولی خانجي نن سبا د ګلابي نه هم غټ بدماش جوړ شوی څه به ګلابۍ او څه به بدماشي ملکه ګلاب ته او دلته او سو او دلته ولی ای ملکه ته ما پوهې کړی نه وي چې په پردو لانجو کې مه راځه خو ته د سړیتوب په ژبه باندې پوه نه شوې اوس به زه تا د ټوپک په ژبه پوه یم د ټوپک په ژبه چلا بولې سلام یا لګه د دې کونټر نه نور څه کار تک نه یار لالا سلوک بس دا زمونږ شوق دی نو دا شوق دی او زما شوق دشمنی را په سر د دشمنی اخی سر بس کو دا نه ما شمانا نه
بدماشان راتا جوش بدماشان خان لالا تا حکم کوا قسم دې په خوده چې تاسې بخیدل په دیوا ما چې راتون کې نسل به میا ساتي نن ډیر خوشاله شما ډیر خوشاله شما و زما ګران روکیا تا کار به ډیر په سیاست کې دې د پاره زما یار کومندان شتا کومندان موبایل رو باسه کومندان میلو کا دیر اخو دلاله السلام علیکم کومندان لالا وعلیکم السلام لالا سره می خبر یو کا السلام علیکم وعلیکم السلام بیا د څنګه په یاد شو اوس یا خو مغه وی کومندانا چې په سخت کې نه پکار شي او ته خو بیا زما د سخت یارې شنا د خدای په امان انتظار به کو چارشتیا ویلی دی چې پر دې سل خورو نروان کې نوخ پلیو نشه جوړو دی لابا او يا ز مات تاسو سره ډیر ظلم کړو خو مات دا پته نه لګیدا مرد بم رازی مرد بم رازی
ماما خيرون وده خدای ظالم ما چراتینو تلاخ به رانه کړی و کم از کم دونه انتظار هو دینه کولو اشنا مشرانو بیبی چې په یار دوست ورځي نو اچانک بپی ورځي چې د وفا پته ولري او ستا پته خو ماته ستا د دې راتلو نه ولګېدي ښه هغه څنګه ه داسې چې ستا په شان کاروباري سړی خو د خوب دپاره ګولۍ اچوي او ته دومره به خوب مینې چې کاروبار کاروبار نه مینې اشنا ډېره مو د بس کلي ته تللی وم ښځې له مې لږ چکر ورکولو ولې چې د دې هر څه نه زیاته مینه سره خپلې ښځې سره ګوزه غرق شو زما په رسید چې کم یاره دي هغه د ښځې غلام یې یاره بوتي ګوچې زه به وړه بچے اس کو معصوم نہیں بچے وہ اس کو ہٹ سڑے گورب ابلو سیدھا اکلی بمنس گٹا دے کے رے تھوڑا لو تو رڑی دلان دی پرشے بچے اس کو ہٹ سڑے اس کو معصوم نہیں بچے دا یری میرے دڑا نہ ہوگا سا اس کو تو مام لا تڑے بچے مام لا تڑ بکے بچو او دا یری میرے دڑا نہ ہوگا سا بس تم لوگ تو مویا جس طاقت فیکٹری کی اور چالا بولے اور چالا بولے نا دے د بجلی د لاسه اور لګېدلی وم ما ښه معلومات کړي اوس به څه کېږي یار فکري ستا وسوځېده خو زړه ورسره زما وسوځېده وایي چې یار خوار شي نو یار هم ورسره سم خواري خو د قدرت په کارونو کې هېڅ نشي کېدلی یار دا به خدای ته مرځمه زه سلام کوم یار ستا او سړي ته واقعي چې خدای دره ډېر غټ صدر کړه خو ته غم مه کوه ما سره دومره څه شته چې تا بیا په خپلو خپو درو ناشنا ستا ډېره مهرباني دا امتحان په ما د قدرت د طرفه وي او که ته خامخا ما دپاره سکول غواړې نو بیا ما له چېرته نوکري وکړه زه پوه شوم خو ته غم مه کوه هغه زما یار نواب خان د کوم مرض درد دی زه به هغه سره ستا د نوکرۍ خبره کوم مطلب نواب صاحب سر ڈاکٹر صاحب مریض ہے ڈیلیوری کی پیسوں سخت ضرورت
بکو چی ماوتا هم دغا شانتی ناسو او ماشومان را تا لو بکو یه خوستا پا مدغو که هر وقتی دا ماسومان رو سوچه چی کلی خوده او گوڑی درابه ای که وعلیکم السلام خیر خوده وی ساله من نا وقت را دی نا وقت مزگا کو نواب سیب چی لگه امرجنسی بگی څه مطلب مطلب دا نواب صاحب چې سات ګړېله به یا د دوو نه درې شو او یا به سم ستا د وګرې شو مبارکه دې شاید زه ستا په مطلب باندې پوه شوم ما ته ستا د وینا هېڅ ضرورت هم نشته دی اوې د بابي په علاج باندې چې څومره پیسې لګي که نه نو هم زه به پرې لګو دا واخله او په کای چې څومره د پیسو ضرورت شو که نه نو بیا ما ته ووایه ټیک ده که نه وسال څومره خوش قسمت دی الله باور نه الله دول اے بد نصیب تم نه تعالی بم خدای درک ڈاکٹر صاحب آوا ولی نه بی گورا وای مدرنگ تم نی گوره خدا برا تنوائی چی دا دن منم نا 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 دن منم نا دن منم نا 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 دن منم نا دن منم یاری در سرنکم عمری در سرنکم یاری در سرنکم عمری در سرنکم نور هر سی دی منم خویا
سوزي کنا وای کنا وای کنا ما خو سوزي کنا مینا دیو دی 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 السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام مطلب بچا کاکا جی خی دل ډیر کرم دی الله دې لري کاکا جی
تتر زامن میں دیر خکولی دی ولی نا بچے دمستا مٹی دی ستا رول دی ولی نا کاکا جی تا خون زما رو ندی زما مٹی دی خون زما خو بگاری گی بلا بچے ویا کنا سنگا نگا پیخو و دیلار تیری دم کاکا جی ما ویچ دا کاکا جی سلام میوکم خدیو که بچه داستا خبر کورده دارا توی که روزگار دشون بگی خدی کاکا جی دا خدای کرم دی اگه سات تی تیری گی بچه ستا پلان دا خدیو بخی اگه زمان منده دی اون بتم که یکی دی غد خان خیر بچه اس شوی دا غاسم شوی دی او سمدار سستا جی سنگه می دا بچی دی کسی می تم بچه کاکا جی دا خوزخ پل پول گرم سکه کوتا هر وقت زم را زمه کنه زبا در نوست لارشم کاکا جی چه سار سکنه چه رو ده مو دهی نوی ربانی کاکا جی بارانم رب دواله دی زبا در لارشم شان لازم باش دخته بامان دایست پلارا دا تشپانی بیا سلارا غلو دیر می بری سترگو بانی بدی لگی خزی خیر خوده تو ولی باقا غصه که گی اخو زما مرتی دی بورا سریا تا چی عرض سوی خود آقا دا اندازی ما تا تک نخ کاری زما خودی نه یره کی گی یره اوه خزی دا خوستا ویم ده بیستم نشتا دیو خیر کی اوکی تاسو از ما لارم ولی اونیوا نا مر ما او پیجندی تو ده پیجندم بودا نوم دم مرگم نوم دم مرگم مارکو تاکی ده تو سید جوکی خدای دیو بخا کاکا راسی ماما جی داچا زمالا کاکا جی چا چا جی چاچی جی آرام آجا آرامانا کاکا جی بینا با بیدایا دیزی چیتا سپندی پاتی جی لانی بس دا جبینی زیا نسی کلا دا جبینی بدن مزا تالا لما تالا با لما دازو ماما شمان بچی ادو مان بل بابا جی دا چاچی با بیدا بولی ونی کوا بابا دا بچی زمان دا بولی ونی کوا دا بچی زینا ڈاکٹر سر زه افسوس کوم نه وبا چې ته د خپل بچی پلار نشې جوړې وې ما ته پته ده ستاسو خیال غلط و ستاسو د بیبي په خیټه کې رسولی din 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 din
بلي بلي
ډاکټرانو په رپورټونو باندې نه مایه دې چې چا اولاد ورکړي سل شپږ شلې کاله پس یوم ورکړي کنی د ابراهیم علیه السلام کیسه وګوره اوس هم په قرآن کې ژوندی پرتو ولیداسې د ما اسې خبرې کړې آخر مونږ د کم مرضدار یو ستا مټ یو که نه ولې ترس بیا تو څه پورې مونږ د تربورانو په نظر ګورې و ظالمه دا مونږ ستا اولاد نه یو نو بیا ته ولې زړه کښته پورته کړې خدای دې در باندې توس بادم نه لګی نه ترس بیا یعنې د ټولو نه مخکې به ته مونږ ولاړ یو ورته رضا منو په تاسو باندې خو زما دا زړه ډاډه دی او بیا ستاسو نه بغیر زما دیسو ښه ده زه به درنه کور ته لګار شم زه خو وایم دا شپه به دې مونږ سره کړې وه هم به دې غلط شوی و په تسلیانو باندې پام چېرته غلط بیا به چېرته شو چلی د دوی پلان مکا مرد شمستا پتہ مت نہ پیغم ستا محبت مرد شمستا پتہ مت نہ پیغم ستا محبت دا تمنا دا زما دا تمنا دا زما دا تمنا دا زما چدلیلا دا زما ملتان صبریگی ستا پدی دن مڑیگی بادر اختیا دا زما بادر اختیا دا زما بادر اختیا دا زما چی دا لیلا دا زما چی دا لیلا دا زما دغا اعلان دی زما دغا اعلان دی زما چدا جانان دے زمان چدا جانان دے زمان چدا لیلا دا زمان چدا لیلا دا زمان چدا جانان دے زمان شابا اسکول پہ نام ہوتی تیار بستر په گاڑی کې پرته ده بچي او دا لري ناشتا ده زما په خیال چې ته بیا د جمال په سوچونو کې تللی
جمال زمانه هیر شوی کلو اغه هر وخت سما پزوی کوسیږي ولی و نه تا ته څه پته چې جمال دا نواب سے پکور کے سمرا خوشحال ہے مبارک شلالا مبارک شا تربور نمک سوئے ورکو تو بغلط چھے ڈاکٹر پوے نا دے بلار نشے جوڑے دے دا خودے میرا پانی پیوشوا اور دا جیداد وارس والا اللہ تعالیٰ مختو کلزی کی ورکو مطلب مطلب دا چی خپل ڈریور والا دا خپل ڈر ٹکڑا پا قربانے کی ورکا دا دے مطلب دا دے چیوی سال دا منگ دا گٹی پا باگی چکے دا دو تخم واچھو بلکل وی سال دا منگ دا تربور پسر بانے دا مستقبل شملہ کی خوا او اس منگلا پا خپل انجام بانے فکر پکار دے فکر یما کھلے دے تغم نکوا تو ورشا اخپل سڑی خبر کا دیر مدا ہوشوا چی تو اسکول پہ لارا باندھے چا سوک پگا بھی نہ جوا دی اخوارم چی تو اسکول پہ لارا باندھے جو حادثہ ہوش ڈاکٹر صاحب سا خبر ہے صفا صفا حل ہوا دا سا خبر ہوا سا خدا پتی دبور پرن سخت شوی زب کیوں شم ڈاکٹر صاحب دراصل ستا سو خدی تا کینسر او ہغا دا یو سو گن تو من منان
اغه خره کوم د مور پلار په مرګ باندې جاړي ماما جی خوزه خوزه کا جاړم چې زما خو دې په ما شمال کې پلار مو نشي ما خو د خپل پلار مور دې نه پدلی دې ما خو د خپل پلار مور دې نه پدلی دې ماما جی ته وای چې ما سره خبرې وکړي دې ما سره خبرې ولې نه کوي بس ولې نه کوي ماما جی نه نه بس ولې نه کوي جاړ بچي بس مونږ بچي مونږ هم دې ته مونږ هم راځو بچي یو راځو کاکاجی بیا څو دا وخت دې خبر ونه دی ما پس راځي خیر خدای کنه او زمون لارم ولونی وا مشرا عزت دې پټو سودا ګران جوړي زکه خدای نن سبا دولت من دا زګړ کسان نه پتر دي سوچ دې مرتار دې پاره شو په وښني وګورا سن سنتالیس کورسه تدنه پوری سلامت پرته
خدا قاضی اعظم نواخله تر بینظیر پورې داسې څوک مشر نشته چې دېس بیرې خورسه خور ته نه رسوني. لیونۍ مه جوړېږه، پیسې خو د نن وخت ضرورت دی، او بغیر پیسو سړی خو څوک په سړو کې نه حسابوي. دروغ، بالکل دروغ. پیسه ورسره نه وه، خو د ملنګ جلابي جنازې پسې فرشتې روانې وې. پیسه ورسره نه وه، خو د حضور پاک سفر د ځمکې نه تر عرشه پورې شوی و. پیسه ورسره نه وه، خو د ابوبکر لباس د الله تعالی دومره خوښ شوی و چې په فرشتو یې اچولی. پیسه ورسره نه وه، خو د حضرت عمر انصاف د الله تعالی خوښ و. پیسه ورسره نه وه، خو حضرت علي له خدای د شیر خطاب ورکړی. د دې نه دا ثابتېږي چې انسانیت د دولت محتاج نه دی. نور سره دې سینه، د دې نه مخکې چې زما پښتو ستا مېلمستیا ونه کېږي، او زه په تا باندې د 300 مجرم شم. سره دې سینه، سم په سم، خو دا ستا نصیحت به یاد ساتم. یاد خو به ساتې، خو چې عمل هم پرې وکړي، کېدې د دې نه پس به درته نصیحت نه کوم. وصیت به نه اخلم، وصیت. مشير نواب سره چې سموشول خو نشول، دا ټول ارمانونه خوري دي شول. نواب د هر څه نه مخکې نه خبرو، خو ښځې ته یې حل نه ویلي، ځکه چې هغه خپلې ښځې سره ډېره مینه کوي. الله دې نواب دپاره د خپل رحمت دروازې کړو کې. آمین. ولې چې ما اورېدلي دي چې د سلو کالو ګناهګارو د الله په رحم باندې ماتېږي. مور په دې امتحانونو کې ما چې وبساله ورشه او نواب صاحب ته ووایا چې زه خپل زوی غلې نه ورکوم. نه رخصان نه، ما له نواب صاحب سره وعده کړې چې زه به د هغه کور د ملپادې نه ضرور بچکړم. زما غېږ خالي کولو والا او د هغې کور ابادولو والا ته په خپل امتحان کې فیل شوې. زه خپل بچې او سبا بستا جولے اللہ تعالیٰ دخلو نعمتونو نے رکھتی او کیا دا زمون نے دکھنا مان دے چکم انسان زبل بتا راشی مابا بیا دی ایمان بخواندہ بھی لیا دی او بیا دا اللہ تعالیٰ فرمان دے چچا دا اخو بند بند رہے مکو نو اللہ تعالیٰ با اخو بند رہے مکو اس دا اصراف بہت رخصار چتا خوبن زوی سر زی رکے او بتا اللہ تعالیٰ رحمت سر ہاتھ ٹوکڑے سر کم چلا جاتا ہے
کنن تا دا اللہ تعالی دین اخبل خواہشات باندی قربان کو نبیہ باتی دا ادم لون نا دا شیطان کفنان بکی ساسے لے اور دا شیطان کو بلی گا کے ساسا لے دا یہ مسلمان پیشن دا کنن تا دا اللہ تعالی بہا بغندبان رہے مولکو چا سا جہاز رشتا او اگر بیاد لکھ دا فکیان ستاستا دوازے کی ملار دے نبیہ باتی دا یبی رشتے پر وہاں ساسا اور تانے با دلہ اندر کم کم مثال بس کا کہ چر قدرت زمانہ سما دزر ٹوٹی قربان غواڑی نو سب چر من کار نہ کم ورشا اور چ زما دزر کم ٹوٹا نہ پگی نو آغا تنا باپ حوالا کا زبستادا قربانی طول عمر دب بھرا یاد استادا بچی پالنا استادا بچی پالنا بزر استادا سوچ نم باہر نواب سے تاو زمانہ استاز ہوئے دے او سن سے کہ نظامان احسان پا بدل کے مکوا ولی چاہ دے احسان بدل گا زوز دا اللہ تعالیٰ نو خوڑا بچے
Thank you.
بچی بری میرا بابا بس بس بری میرا بس بس بچی تو دیده بارم اون ده زبا بتیرو بس کنا بچی کنا ظالمانو چې زوالی وو دا زما د تره زامن دی اختر ګل چا چې زما پلار هم وژلی او زموږ په ټول جایداد باندې قبضه کړی او نن یې زه د مرګ خولې ته رارسول یم خو ستاسو په مهربانۍ باندې ما له الله نوی ژوند راغلی زه پټ شوم واکي دا اختری خو ډېر بد سړی دی ته په دې رپورټ ولې نه کې زه به درسره مدد وکړم نه نه ډاکټر صاحب نه ډېر ظالم سړی دی او زه نه غواړم چې هغه تا پسې نقصان ورسوي سره به زه ګلابه تا ته ما شل ځلې ویلي چې زما نوم ډاکټره نه دی بوډۍ با دی او که زه ډاکټره یم د خلکو لپاره ستا لپاره نه ته راځم गुलाबा लत पमा हूं
لوگے ستا دا مسکان لوگے جون دن میں ٹول جانا نا ستا دا حیان لوگے ستا دا تان لوگے ستا دا مسکان لوگے جون دن میں ٹول جانا نا ستا دا حیان لوگے او مارو سترگو دیپ ماں کڑے اثر گلابا دپی خوئے گلابا یا تزڑ سے تکلیف کولو زبطانی تدرغلیو ما تاسو د کلی خانانو ملکانی پدیر آغم چه تاسو رزمان ملاقاتو شی
او تاسو ما سره تاونه ولې نه سي جوسيف زمون لیک چې څه خدمت دي مونږه وخته بيداري او ملک سي تاسو نوم زمام داو مې دو ته تاسو به پولیس سره خامخا تاون کوي